روڼ سهار دی، نورستان ولایت دی. بس ماشاءالله سویزرلینډ سره راپورته شو، تقریبا په دې کې ډیری د شپې. زه به دا چای جوشه راواخم. دا میروال بیا اخیستله. ما او نجیب روان شو، د خیره سره دا اوبو ته ورځو، په دیدن یې سړی نه مړیږي. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ نورستان افغانستان. نو دادی ماشاءالله سهار سنو هغه تیر بلاک به تاسو لیدلی چې د نورستان ولایت ته مسافر کړی و، څونه په سختي. نو بس د هغو سختیو نتیجه او د زحمتونو نتیجه همدا ده. نو شایسته روڼ سهار دی، نورستان ولایت دی ماشاءالله یو ډیر سرسبزه ساحه ده، شاوخوا به وینئ چې ښایستې اوبه دي. نو بس موږ هم راپورته شو، د سهار تقریبا 8 بجې دي، شاوخوا 8 بجې دي لس کمې. نو د لیبه شاوخوا وګرځېږو، سهار چای مو هم نه دي خوړلې، ناشته مو هم نه ده کړې. نو ناشته به مو وکړو د خیره سره. دا شاوخوا علاقه به هم در باندې ووینو چې څونه میلهوال راغلي دي، دا به هم در باندې ووینو. لاندې چې دا اوبه وینئ، دا اوبو ته به شوس د خیره سره مخام به پرېولو، او چې چیرې زموږ شپه و هغه ځای به هم در باندې ووینو. نو دلته دا د سهار د ناشتې او د میلهوالو د ګڼې ګوڼې یو لنډ بلاک درته جوړوم. نو بیا د هغه بعد له خیره سره ځو ښار ته، کالي اغوندو، ځکه چې کالي مو بیخي زیات خیرن شوي دي. نو راځئ تاسو دا بلاک راسره تعقیب کړئ. دا دی بس ماشاءالله سویزرلینډ، د افغانستان سویزرلینډ چې دی هغه نورستان دی. یا داسې ورته وګورئ، دی تا ټوله په دې ته به زوم نښتر وایي که څه شي ورته وایه. بس نو دا ټوله میله وال دی، دې خواته دی. بس ټوله سره راپورته شو، نو تقریبا په دې کې ډیری د شپې پر دوې بجې لکه موږ رارسېدلي وو. نو اوس د سهار ناشتې کوي، ډېر لوړ لوړ خلک پورته شوي دي، او دې خواته دی پسیا ماشاءالله. دا یو موټر لکه چې بند شوی دی، تېره شپه دلته باران هم شوی و، ژلۍ هم شوې وه. نو زه یو وارې لوړ ځم، هغه زموږ د شپې ځای به در باندې ووینم، او بل زه دغه راخم چای جوشه راخم د چایو دپار، هلته بیا لاندې پرېولو را ډکه بیکو د اوبوس. هغه دی موټر مو، دغه دی ولاړ دی. ها دغه ځای کې مو شپه وه، ده دلته مو خیمه درولې ده. زه به دا چای جوشه راواخم، ده چای جوشه او دغه یو بوتل به راواخ. ماشاءالله دغه میله وال بیا دغه د چای جوشه مې راواخیستله. ما او نجیب روان شو، د خیره سره دا اوبو ته ورځو. نو نه پوهېږم چې دا اوبه څنګه دي، درک یې نه راته معلومېږي، پاکې دي که نه دي. په نږدې بیا وګورو د خیره سره موسم، ځای، هوا، دې ته خو مو پام دی. داسې یخه هوا وه د شپې چې د سړي ځام یې ورکړپولې. ماشاءالله څه یو ځای دی، داسې ورته وګوره، په دیدن یې سړی نه مړیږي. دا ولکه چې یو چا دغې شخصي خیمه درولې ده، دوی پورې اړه لري. د نورستان ښکلی ولایت ده. داسې یو ښایسته موسم ماشاءالله. نو موږ د ډېره لوړه ځای سه زه راغلم دغه ځای سه. نو دلته په دا اوبو کې کښتۍ هم چلیږي، بیا که وخو بیا دیوار به پکښې کښېنو. نو هغه دې میله وال بیا سره راخ ما څو د خیره سره مخ ته داسې دې خواته ځي، بیا نو د ناسې ځایونه پیدا کوي. جب ناست دی، یا دا چینی اوبه دي، دا شان ځینې ډکوي. دا څونه ښایسته غاره، داسې خوندور ښایسته ځای دی. تر ټولو مهمه خبره یې دا ده چې
هم ډیره سبزه شنه ساحه ده او هم یوه یخه ده. دا دوې خبرې دي. نو چې مازې یو سایه ته کښېنې یا په خیمه کې کښېنې نو ډېر خوند کوي. نو د خیر سره موږ به هم دلیو تقریبا یو دوې ایله درې شپې شاوخوا به وګرځېږو او ښایسته ښایسته ځایونه به ووینو، کمپینګ به وکړو د خیر سره. نو بس دا دی هغه څونه ستړی سفر چې مو کړی و په هغه یې دا یوه شپه مارځي. نجیب ماشاءالله په داسې یخو اوبو مخام پرېولی دي څونه خوندورې وې. ما یو څه وچښلې نجیب، ډېرې ښایستې اوبه وې. نو اوس بیا چای د خیر سره هم دغسې ښایسته یي. نو بس ښه سره فریش شو، تازه شو، دا دې شان مې راډک کړه ده د خیر. شاته به ښایسته موسم ویني، ډېر خوندور چیش کمی و. و امام به وګورو په ښار کې. نو چې امام نه وي خو زموږ کار خراب دی د خیر. چای به وخورو دلې د خیر سره. نو مقصد مې دا ساحه وه چې موږ چیرې ناست و چیرې بیده و دغه در باندې ووینو. نو ډېر یو خوندور ځای دی ماشاءالله. ښه شپه مو وکړه، ښه خوب دې وکړ. یوه نجیبه بیخي ستړي وو، موږ داسې ستړي وو چې بیخي څوارلس ساعته مزل مو کړی و. نو اوس به د خیر سره ناشته وکړو، بعد له هغه به ولاړ شو. بیا به د پارون دا د نورستان ولایت مرکز به در باندې ووینم د خیر سره. بیا خو نو د هغه بعد انشاءالله د غله رو بل ځای ته پلان لرو. بیا به دورې د خیر سره غرمه تېروو. نو تاسو راسره اوسئ، خدای دې وکړي چې د نورستان خوند درکړي. نجیب دغه جوړه کړه نیټروسې په دا نیچره لوبو کې. واه داسې ښایستې یخې دي، بیخي ښایستې یخې اوبه دي او ډېر خوندورې هم دي. په ذایقه کې په خوند کې هم بیخي خوندورې. چای مې پرې ایښی دي، دلته مې چای پر باندې کړې. نو ناشته به وکړو د خیره سره، بیا به ځو. نور هم دلته خلک ډېر دي. خانزاده ګوډ مارنینګ، سهار مو په خیر. څنګه یې؟ شپه په خیر سوه؟ خوب دې وکړی؟ ډېره مننه یاره، ومې منلې. خانزاده ستړي دي، ورې مو ومنله سل پیاساته. دا چې ته نه وای په خدای په موږ راپورته کړی وای. څوارلس ساعته مسلسل موټر او خلک به تقریبا په سل کې یارې پنځه نوي وارې به زوم شوه سوي او موږ به په سر کې پنځه وارې شوه سوي. ټوله خلک د یاریان وایي دا څنګه راپورته کړ. نو ماشاءالله لګېدلی هم نه دی او عوارض یې هم نه دي کړي. نو موږ ډېر ځینې خوشحاله یم ستاسو هم دس یوه خبره بیا ده. خیر یې یوه امین کې د دې خوا انشاءالله مشکل نشته. سیاخ هوا لګېږي. نو بس چې افغانستان ته راسي یوه میاشت زموږ د دې د خیر. سید واره چای تیار شوې د خیر سره. دا د خیمه کې ناست شو. دی ماشاءالله چای مو سره پخې کړلې. شاوخوا ساحه خو مو ولیدله، ډېر مېلهوال ناست دي. نو ټوله ناشته کوي ځکه ټوله هغه وخت رارسېدلي دي لکه موږ چې راورسېد. نو دا دی نجیب دی سره ناست په خیمه کې ماشاءالله. داسې یو ښایسته شی ده خیمه. نو نن یې ماته درک معلوم شي چې خیمه څونه ښایسته شی ده. دلته راغلو موږ مخصن پکښې بیده سو، ښه خوبونه مو پکښې وکړو. نو دا دی چای تیار دي، شنې چای. نو چای ما د خیر سره خورو. زه د مرکز خواته د پارون دوری امامونه کوو. کالی بدلوو، کالی مو راسره راخیستې دي. نو هغه د پارون ښار به هم انشاءالله در باندې ووینو، سودا به وکړو. نو بیا د دې ځای څخه ځو بل ځای، یو ځای درېږو، هلته غرمه هم تېروو، شپه هم کوو، سبا سهار بیا د هغه ځای څخه د خیره ځو. نو بس دا و دا د سهار وختي یو لنډ بلاک چې دا ښایسته ساحه مې در باندې ولیده. ښایسته پاک سهار داسې چې دې نه بیخي فورکې سهار.
نو ډیر خوند وکي ماشاءالله ماشته ماشته کوو چای کوو نو تاسو را سره ګرځو په دا نورستان کې د خیر نو تاسو پر بلاګو خوند واخی موږ به هم له دې طبیعته خوند واخلو نو تر یو بل باغ د خدای په امان ښه وخت شي چاري بای بای.